غواړم پوښتنه بیا هم مطرح کړم له تاسې نه د تر څنګ چې په خپرونه کې تاسو ته هرکلی وایم غواړم له تاسې نه وپوښتم لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاستئ سپېدار ماڼۍ بالاخره خپله چمتو شوې طرحه ارګ ته وسپارله د دغه مذاکراتو د جریان نه ستاسې هغه تازه موندنې څه دي دغه په مذاکراتو څومره پرمختګ کړی دی او ستاسې هغه تازه جزئیات څه دي په دې برخه کې مننه د سلام په وړاندې کولو سره لکه تاسو چې هم خبر یاست متاسفانه هغه جزئیات تر اوسه پورې نه مطبوعات سره شریک شوي دي او نه نورو کومو نهادونو سره ولې یو څه چې موږ د دوی د دواړو طرفونه اورېدلي دي هغه دا دي چې پرمختګ شوی دی په خبرو کې د پرونه راسې بعضې ګنګوسې روانې دي حتی د دوی د خصوصا د ډاکټر عبدالله د کمپاین د ډلې لخوا دا وویلی شول چې په وزارت بهرنیو چارو وزارت او همدارنګه په لوی څارنوالۍ باندې بحث روان دی نوره موږ په عموم کې توافق ته رسېدلي یو نورو جزئیاتو باندې موږ هم لکه تاسو چې نه خبر نه یو ولې مهمه خبره دا ده د افغانستان ولس لپاره چې اول باید د افغانستان د خلکو رای ته احترام وشي کمیسیون ته احترام وشي قوانینو ته احترام وشي او د ټولو نه مهمه دا ده چې داسې یو حکومت وي چې هغه جوابدی وي د افغانستان ولس لپاره ښاغلی مجدي تاسو ورته اشاره وکړله داسې یو ګنګوسې شته دي ګواکې داسې یو شمېر سرچینې دي د هغوی په حواله داسې ویل کېږي چې ارګ او سپېدار په داسې حال کې چې د سپېدار له خوا نه دغه طرحه چمتو شوې ده نهایي شوې ده او سپارل شوې خو اوس هم پر یو شمېر وزارتونو چې ګواکې کوم وزارت به چاته رسیږي یا کوم وزیر به څوک معرفي کوي په ځانګړي ډول داسې مشخص شوي چې ګواکې د بهرنیو چارو وزارت مالیې وزارت او همدارنګه لوی څارنوالی باندې د عبدالله او ولسمشر غني ترمنځ اوس هم یو څه ناندرۍ روانې دي څه فکر کوئ دا به سره یوې پایلې ته ورسیږي او دا ناندرۍ په څه معنا دي بیا هم د قدرت ویش مسله دلته مطرح کیږي که څنګه کومه بله مسله ده لکه مخکې به چې درته وې دا خبرې د ډاکټر عبدالله د ټیم لخوا نه کېږي د جمهوري ریاست یا د ارګ نه دغسې مسلو ته اصلا اشاره نه ده شوې ولې د پرمختګ خبرې شوي دي او همدارنګه د سولې په شورا باندې د مشرتابه باندې د ډاکټر صاحب عبدالله هوکړې باندې دوی بحث کوي نور څه نه دي د دوی لخوا ویل شوي په هر صورت ناندرۍ همیشه تاسو ګورئ چې ټاکنې همیشه د چالش سره مخامخ کېږي خصوصا ډاکټر صاحب عبدالله دا څلورم وار دی چې څلور کمیسیونه د انتخاباتو دی بدلوي هم د شکایاتو هم د انتخاباتو او درې ځلې دی تر اوسه پورې انتخابات نه مني دوی د دې نه ګټه اخلي د تشنج د اخطارونو او د نورو پاڅونونو او تهدیدونه دوی همیشه کار اخلي متاسفانه پر دې کې نړیواله ټولنه د دوی سره همکاره ده په راس کې امریکا په خاطر د دې چې امریکا نه غواړي چې په افغانستان کې یو قوي حکومت موجود وي چې هم د امریکایانو د خپل سرې مخه ونیوی شي هم د افغانستان ولس لپاره خیر ښېګڼه چې دی هغه باید دوی سر ته ورسوي دلته اساسي ستونزه دا د عبدالله دومره قوي نه دی نه عبدالله دومره پاور کې دی تاسو ګورئ اوس د ګروپ هم ټیم هم ټول سره داړې واړې شوی مات شوی دی د سره څه نه دي پاتې ولې اساسي بحث دا دی چې شاته امریکا ولاړ دی او امریکا د افغانستان ولس تهدیدوي همیشه په خپلو مرستو باندې نو دغه مرستې سیرومي مرستو دپاره افغانستان اوس اړین دی د دې مرستو په اساس دوی غواړي چې په افغانستان کې بیا هم هماغسې حکومتونه وي چې هغه د دوی په خوښې کار وکړي او دوی چې کوم جنایتونه دلته سر ته رسوي یا کوم غیر قانوني کارونه دوی کوي هغې باندې باید سترګې پټ شي لکه متاسفانه چې په دغه څو کالو کې سترګې ورباندې پټ شوې اساسي بحث دا دی دا بحث موږ ته مهمه دا نه ده چې عبدالله ټیم راشي په حکومت کې یا اشرف غني ولس خدمات غواړي د هر ټیم نه ولې متاسفانه په داسې یو ټیم کې بده تجربه افغانان لري د تیر د وحدت ملي حکومت نه چې په خپل سره ورکې وي د جمهور رئیس خبره په ځای ته نه رسېده د اجرایي رئیس خبره په ډېر ځایو کې چا نه منله دا داسې دوه سره حکومت و یو اراج و مراج و فساد ډېر زیات و ورکې د فساد مخه ونه نیولی شوه یو وزیر په بې کفایت او د هغه لرې کولو امکانات نه وو حتی د رئیس جمهور خصوصا د بهرنیو چارو وزارت په څو کالو کې ګراوګان و د یو ډلې لخوا
نو په داسې حال داسې حکومتونه خلکو ته خیر ښېګڼه نشي کولی. اصلي مشکل د ولسونو دی. موږ ته دا مهمه نه ده، موږ د ولس لپاره دا مهمه ده چې داسې یو حکومت راشي چې هغه دوی لپاره جوابدeh وي او فساد ورک کړي، کار اهل کار ته وسپارلی شي او خدمات خلکو ته د خلکو ستونزو ته د توجه وشي، خصوصا په دغه حالت کې چې امنیتي وضعیت هم په دې حال دی او د کورونا وبا هم دلته افغانان تهدیدوي، نړۍ تهدیدوي. په داسې حالاتو کې یو قوي حکومت، ولې متاسفانه موږ ګورو چې د افغانانو په رایې باندې هم بیا په تکرار وایم چې په دې کې افغانان نه دي ملامت. هر څوک د قدرت وږي دي، دا یو څه چې موږ رهبران د قدرت وږي دي، ولې اصلي عامل د دې ټولو امریکا ده. په افغانستان کې امریکا ده چې دلته نه غواړي چې قوي حکومت ولرو، امریکا نه غواړي چې دلته فساد ورک شي، امریکا نه غواړي چې دلته یو جوابدeh حکومت وي، امریکا نه غواړي چې دلته هغه مرسته چې افغانانو ته راځي هغه په سمه توګه دلته ماجدي صاحب په میلیاردو سره. بله ماجدي صاحب، لکه څنګه چې تاسو ورته څو واره اشاره وکړله چې د امریکا نه غواړي مثلا ستونزه حل شي، امریکا نه غواړي چې روان بحران حل شي، په داسې حال کې چې هر څه دلته په افغانستان کې د امریکا په لاس کې دي، ټولې هیلې هلته لیدل کیږي. نو پاس بیا پوښتنه دا رامنځته کیږي چې آیا د مظلوم ملت لکه څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې په یو ګروګان کې نیول شوی په یو ډول د دې دواړو لورو لخوا نه په اصل کې څه فکر کوئ دوی د هیلهمند وي چې ګواکې دا ستونزه به حل شي په داسې حال کې چې تاسو مخکې ورته ویلي څو وار چې امریکا نه غواړي چې دا ستونزه حل شي، نو پس اصلا په د برخه کې وخت ضایع کیږي او هیلهمندۍ هسې خوشې بېمانا دي. بالکل متاسفانه بحث اساسي همدا دی، اساسي بحث همدا دی چې په افغانستان کې ټاکنې قوانین ټول تر پښو لاندې کیږي او افغانان تر اوسه پورې په سریمي حالت کې امریکایانو ساتلي دي او همدغې په خاطر امریکا چې دلته څه غواړي هغه باید وشي. او موږ لویه ستونزه همدا ده که چېرته د امریکایانو مرستې د تهدیدو سره یو ځای نه وي، د امریکا مرستې د افغانستان په حکومتونو کې د مداخلې بحث نه وي، زه فکر کوم چې موږ به هم دلته فساد وکړی شو، به هم حکومتداري رامنځته کړو، هم به قوانینو ته احترام وشي، هم به ټاکنې ومنلی شي. د ولسي جرګې ټاکنې فاسدترینې ټاکنې به ولې د امریکا دپاره چندان علاقمندي په دې کې نه ومنلی شوې، هیڅ مشکل ورکې پیدا نه شو. د ولسمشرۍ ټاکنې په اوله ورځو کې ټولو تایید کړه چې ډېرې ښې ټاکنې وې، خلکو په پراخ توګه ګډون وکړو، بعد وجود دی چې امنیتي وضعیت خراب و، ولې داسې بدنامه او داسې تر سوال لاندې شو او بالاخره انجام یې دا و چې په دغه رقم دوه سره حکومتونو دپاره دوی لارې جوړوي. نو موږ غوښتنه هم دا ده د ولسمشر نه خصوصا چې که چېرته غواړي چې افغانستان ولس ته خدمت وکړي، د داسې حکومتونو جوړولو دپاره دی باید غاړه کښېنږدي او که چېرته ډېر زیات مجبور شي د دویم پړاو ته د ټاکنې بوتولی شي یا د همغه عبدالله پیشنهاد ومنلی شي چې رای انتخابات باید باطل اعلان شي، تر څو موږ وکولی شو چې افغانان داسې یو حکومت ولرو چې هغه موږ ته وکولی شي موږ ته خدمات ارزه کړي او دلته یو لاس حکومت وي، دلته قوانین په خپل ځای وي، اپوزیسیون خپل ځای وپېژني او حکومت خپل ځای وپېژني. یعنی ستاسو په نظر ماجدي صاحب، یعنی ستاسو په نظر د حل لار همدغه ده چې تاسو ورته وړاندیز وکړ چې باید یا د ټاکنو پایلې ملغا اعلان شي او یا هم د مقابل لوري غوښتنې ومنل شي، یعنی په مجموع کې ستاسو هدف دا شی دی چې پرته له ده نه بله د حل لار اصلا شته نه. بالکل دوهم پړاو ته ټاکنې سي، دوهم پړاو کې فقط زیاتې رایې چې هر کاندید اخیستې د دوو کاندیدانو ترمنځ ټاکنې ترسره کیږي، دا که تنها په کابل په ښار کې شي یا د ولایتونو په مرکز کې شي، هر څومره رایې چې کمې وي هم نه قانوني مشکل لري، هیڅ نوع مشکل نه لري، د یو مجبوریت په اساس کیږي. ښه به دا وي چې د دغه رقم د سره حکومتونو نه، د دغه رقم حکومتونو نه چې په تېرو ځایو کې موږ ډېره بده خاطره د دې شي نه لرو. تاسې ولیدل چې یو ټیم مطلق په فساد کې و، حتی رئیس جمهور دغه مخه نشله نیولی د دې فساد. ښه بیلګه بیا په تکرار وایم چې د بهرنیو چارو وزارت و، د برېښنا وزارت و، تاسې اوبو برېښنا وزارت وګورئ، اصلا پروپوزل اصلا یو کار دپاره دی آماده نه و، دوی مستقیما د ایران نه دیکته کېدل او د هغه ځای نه سپورټ کېدل. په حکومت کې داسې چارواکي وو چې د بهرنیو دپاره یې کار کولو. نو په داسې حالاتو کې ښه خبره دا ده چې موږ په ځای د دې چې یو د سره حکومت ته بیا لاړ شو، بیا ناندرې وي، بیا خدمات ارزانه شي، بیا فساد وي، ښه خبره دا ده چې لنډه یو انتخاباتو دپاره لاره هواره شي او انتخابات دویمې دورې ته لاړ شي. هم د عبدالله پیشنهاد هم دی چې
انتخابات باطل اعلان شي. ښه خبره دا ده چې انتخابات باید باطل اعلان شي. څه فکر کوئ دا خو هغه خبرې دي چې مثلا موږ او تاسې ترمنځ مطرح کیږي ته مثلا د سیاسي کارپو په صفت او یا مثلا مخکې له ده چې ته په ولسي جرګه کې استازی وې دغه مسایل مطرح کیږي زموږ له. آیا پوښتنه دا رامنځته کیږي د ستاسې په شمول د ولس له منځه د ولس له ستونزو او د ولس له اندونو تاسې خبر یاست؟ څه فکر کوئ دغه کوم پیشنهاد یا وړاندیز چې تاسې وکړه سره د دومره مشکلات د دومره ستونزو سربیرم انتخابات ترسره شول او خلکو د سر په بیه باندې په ټاکنو کې برخه واخیستله، ډېرې ستونزې او ډېر مشکلات یې وګالل، چاودنې وشوې، تلفات یې ورکړل، زمن یې د لاسه ورکړل، د فامیل غړي یې د لاسه ورکړل، بیا هم انتخابات ترسره شول، خلکو خپلې رایې ورکړې. فرض کوئ که چیرې ستاسې په نظر دغه انتخابات بیا ځلې ترسره کیږي او دویم پړاو ته ځي، په دویم پړاو کې بیا هم نتیجه همدغه شی راوځي او لوری ګټونکی اعلانیږي. که مثلا ولسمشر غني بیا هم ګټونکی اعلان شي، عبدالله به یې نه مني، او که عبدالله ګټونکی اعلان شي دا ور بیا ولسمشر غني. څه فکر کوئ دا خو داسې یو اصل شي چې اصلا اوس دا یوه سنتي مسله شوه دلته په افغانستان کې. دا څه فکر کوئ دا ولس ته به دا قصه او دغه مسله چې تاسې مطرح کوئ دا د منلو وړ وي؟ ګورې زه فکر کوم ولس په دې کې مشکل ونه لري، مشکل حکومت په دوه سره حکومت کې لري. اول خو زه وایم که چېرته دغه پیشنهاد د عبدالله د په ځای د دې چې اول خو زه مطمئن یم چې دوه سره حکومت به لکه پخوا نه جوړېږي. رئیس جمهور خو وار دغه د افغانستان ولس سره دا ژمنه کړې ده. بیا هم که احتمالا جوړېږي ښه خبره بیا هم دا د ولسي مني، د دوه سره حکومت نه مني. اول زه مطمئن یم که چېرته دغه اعلان ډاکټر صاحب غني وکړي زه فکر نه کوم چې امریکا بیا مداخله په دې کې وکړي او همدغه انتخابات تیر انتخابات به ومنلی شي، د فشارونه به ورباندې کم شي. او که چېرته احیانا بیا هم وشو د دوی مداخلو مخه به نوره ونیوی شي په خاطر د دې چې هر انتخاباتو کې دوی د کرزي صاحب د حکومت د انتخاباتو نه راونیسه تر اوسه پورې هر جمهوري ریاست انتخابات شوي دي، امریکایانو ورکې مداخله کړې ده، سریع مداخله یې کړې ده، په ډېره سپین سترګۍ مداخله کړې ده، حق باطل کړی دی. مجیدي صاحب په داسې حالت کې دوی ته د داسې زمینه سازي امریکایانو ته کېږي یا خارجیانو ته یا هغې ډلې ته چې ناکامه ډله ده او د ولس رایه نه لري، هر وارې په بدماشۍ په افغانستان کې حکومتونو کې ځانونه ځای کوي او فساد کوي، غلاوې کوي، چور کوي، چپاول کوي، د خلکو وینې زبېښي، قوانین تر پښو لاندې کوي. ښه دا ده چې د یو بل دوهم پړاو انتخاباتو ته لاړ شو. ضرورت شی دی چې د یو داسې یو فاصلې ډلې سره موږ په حکومت کې شریک شو چې هغه نو ولس ته جواب دی. او تاسو وګورئ د افغانستان د بعد دې نه چې د ډاکټر صاحب نجیب حکومت سقوط کړی دی، اردو یې راته تباه کړه، افغانستان یې چور چپاول کړ. تاسو د افغانستان مخکینی انځورونه وګورئ، د کابل ښار مخکینی انځورونه وګورئ، سړی تعجب کوي وایي که خوب مې لیدلی دغو فاسدونو ته چې په ځای د دې چې جزا ورکړی شي، محکمه شي. دقیقا ستاسې اشاره مجیدي صاحب چاته ده؟ دقیقا ستاسې اشاره چاته ده؟ فاسد څوک دي؟ مطلقه د عبدالله ډله ښیم، مطلقه د عبدالله اما هغوی خو دقیقا دا چې دلته له هغې ډلې څوک نه لرو چې دا چې دلته د هغې ډلې څوک نه لرو چې دفاع وکړي. ولې هغه څه چې د هغوی له لورې همیش مطرح شوي هغوی دا ویلي چې دولت ساز ټیم فاسد ټیم دی، هغوی هر کلن په انتخاباتو کې فساد کړی، درغلۍ کړي دي، او هغه د 300,000 رایو مسله خو به ستاسې په یاد وي چې هغه سناریو چیرته بالاخره ورسېدله. هغوی وایي چې اصلا دغه نتیجه چې اعلان شوې ده د ټاکنو د خپلواک کمیسیون له لوري یعنی بنسټ بنیاد په تقلب باندې ایښودل شوی او دولت ساز ټیم یې په راس کې دی او حتی کودتاچي ټیم باندې دوی هغه شوي دي. څه فکر کوئ دا تور خو د هغوی لخوا په دولت ساز ټیم لګول کیږي؟ ګورې ورور جان که چېرته دا اول وار وای موږ به منلې وه. ما مخکې تاسو ته وي چې دا څوام وار دی چې دوی رای انتخابات بایلي په ولس کې ځای نه لري او د دې تهدید لارې نه بیا راځي په حکومت کې ځان ځای کوي. تاسو د دوی ډله ټپله وګورئ اکثره یې په څارنوالۍ کې دوسیې لري. د افغانستان په ړنګولو کې بعد د ډاکټر صاحب نجیب حکومت نه د موږ ملي اردو امنیتي قواو په ړنګولو کې دوی لاس لري، مستند اسناد موجود دي. د کابل خلک چې 80,000 خلک په وینو کې ولمبول دوی مستقیما لاس لري. دوی باید محکمه شي، نه دا چې په حکومت کې راشي په خلکو باندې حاکمان شي. متاسفانه بحث دا دی چې موږ چارواکي ډیر زیات د قدرت لیونی دي او هر شی هر څه مني، باید دا ونه منلی شي.
په هیڅ صورت وخت چې مسله دوه سره حکومت ښاغلی مجیدي انتخابات کیږي هغه نه خدای چې رئیس جمهور یو اضطراري حالت اعلان کړي هم وطن په جګړه کې ده او کورونا وایروس هم خلکو ته تهدید ده. نو پاس بیا اساسي پوښتنه دقیقاً بخښنه غواړم، نو پاس بیا اساسي پوښتنه دلته دا رامنځته کیږي چې وخت تاسې پر دې خبر یاست، ولسمشر پر د خبر دی، د دولت ساز ټیم پر د خبر دی، او ټول پر د موضوعات خبر دی چې مثلا مقابل لوری فاسد ټیم دی. ستاسې په نظر پوښتنه دا رامنځته کیږي چې ولسمشر غني د مذاکراتو ته ولې ادامه ورکوي، ولې شین څراغ ښودلی، او ولې وایي چې مثلا د مقابل ټیم سره زموږ مذاکرات ډېر مخې ته تللي دي، او اصلا ولې د ده په تمه دی چې مثلا په افغانستان کې یو توافقي حکومت رامنځته شي، پس ولې جدي اقدام نه کوي؟ ګوري ما خو درته وی چې دلته متاسفانه د حکومتدارۍ خبره ده او دلته د قدرت لیوالتیا زیاته ده ټولو لورو کې. اساسي بحث دا دی چې آیا داسې یوه ډله چې د امریکا په خوښه بیا دلته هر څه د امریکا په اشارې کوي، ځکه د انتخابات خو امریکا تر سوال لاندې کړل او اوس چې په مني هم امریکایان یې په مني په اشرف غني نه، نو دوی به د امریکایانو جیره خواران وي دلته، دوی به د امریکایانو یس اما د مخه خو تاسو ویلي چې امریکا اصلا نه غواړي چې دا بحران حل شي. بحران خو زه فکر کوم چې بحران حل کیږي نه، بحران زیږول کیږي، نوی بحران زیږول کیږي. دغه بحران په 15 کاله د افغانستان د خلکو ستوني، یعنی دا به په همدې شکل رواني، په همدې شکل به ادامه ولري. زه فکر کوم چې د دې نه به حال بدتر شي، په خاطر د دې چې اوس مستقیما امریکا د دوی تر شا دی او وایي چې اصلي بادار مې تر شا دی او نتایج سم نه ما سره، او خبره به هم د دوی منل کېږي. ما په نظر دا د ولس خبره دا د ولس غوښتنه تاسو وګورئ د میډیا لارې نه یا د نورو جمعي وسایلو ارتباطاتو لارې نه، ولس غوښتنه په حکومت خصوصا په غني باندې دا دی چې په هیڅ صورت باید شریک حکومت جوړ نشي کړلی. مجیدي صاحب تاسې د امریکا مداخلو ته اشاره وکړله، یو موضوع غواړم تاسې ته روښانه کړم، تاسې ته معلومات شته دی کله چې یعنی مخکې له دې چې دغه نتایج اعلان شي د انتخاباتي کمپاینونو پر مهال فکر کوم انتخابات هم ترسره شوي ول، د امریکا متحده د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتونو د بهرنۍ چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد هلته سفر درلوده جنرال دوستم څخه، یعنی داسې ویل کېږي چې په هغه وخت کې په خپله زلمي خلیلزاد جنرال دوستم ته دا ژمنه ورکړې وه چې ته مثلا د عبدالله له ټیم څخه لاس په سر شه، موږ تاسې ته ژمنې درکوو او تا ته به د مارشالۍ رتبه هم درکول کېږي او ترڅنګ به د سرقمندان اعلی مرستیالي به هم تاسې ته درکول کېږي. دا هغه څه ول چې ویل کېږي په هغه وخت کې د جنرال دوستم لخوا رد شول، اما اوس په خپله د ټیموار په شکل باندې د ثبات او همګرایي ډلې په دې طرحه کې البته داسې ویل کېږي چې داسې یو وړاندیز هم شوی دی چې باید جنرال دوستم ته د مارشالۍ رتبې ترڅنګ د سرقمندانۍ د اعلی مرستیالي هم ورکړل شي، د اعلی سرقمندانۍ مرستیالي. نو پس په دغه اساس دا څه فکر کوئ په داسې یو سطحه باندې چې فرد ته یا افرادو ته یا اشخاصو ته مثلا امتیازګرۍ کیږي او امتیازونو غوښتنه کیږي په داسې سطحه چې معامله روانه وي، څه فکر کوئ د دې ملت سرنوشت به د چا په لاس کې بالاخره وولیږي او له څه ډول یو حالت سره به دوی سره مخ شي؟ ګوري تاسې سوال کې اصلي بحث د امریکا بحث دی. امریکایانو هیڅ وخت افغانانو ته رښتیا نه دي ویلي او څه چې وایي هغه اس شی نه وي، پردې تر شا بله خبره وي، میډیا ته بله خبره راوباسي. اوس هر شی کلیر شوي دي، اوس هر څه رڼا شوي دي، که سترګې په پټوو دا به یو خیانت وي چې موږ یې کوو. موږ ولیدل چې د طالبانو سپورټر امریکایان دي، موږ تاسې ولیدل چې پاکستان ته مرستې دوی ورکولې چې طالبان حمایه کړي، موږ تاسې ولیدل چې طالبانو اوس د امریکایانو سره پروتوکول او سوله اعلان کړه او وروري او دوستي ورسره اعلان کړه، سنا د امریکایانو ډالر ورته منظوروي په امریکا کې، دوی ته یې رالیږي او په بهترینو هوټلو کې شپې ورکوي رهبرانو ته. ولې د افغانستان حکومت باندې پیسې بندیز لګوي چې انتخابات ومنه په جبر؟ او موږ تاسې ولیدل چې جګړه په افغانستان کې د امریکایانو په شتون کې اوږده شوه، نه دا چې ختمه شوه.
امن افغانستان و ناامنۍ پر طرف ته لاړو. اوس هر څه واضح شوي دي چې دلته یو بل لکه همیشه چې سیاسون ویل چې امریکایان دلته د خپل مخو لپاره راغلي دي، ولې دغه مخې صحیح نه تشریح کړي چې د دوی مخې څه دي، آیا د دې مخو ترڅنګ د افغانستان د خیر ښېګڼې فکر هم ورسره شته که نه؟ دغه بحث نه و شوی. اوس واضح شوه چې اصلا دوی دلته د خپلو مخو لپاره راغلي وو، دې کې هېڅ شک نشته. د مخو ترڅنګ د افغانستان ولس یا د افغانستان حکومت په برخه کې اصلا هیڅ نه وه، دوی ریسپانسیبلیټي یا هغې نه لرله، دلته مسؤلیتونه دوی نه لرل، نه مسؤلیتو احساس کړی دی. افغانستان یې په ودرولو خارجي کومکو باندې متکي کو، موږ اوبه مدیریت نشوي په دغه 18 کالو کې، موږ اقتصاد مدیریت نشلو، فابریکې راته جوړې نشلې عمدن قصدن. یعنی داسې څه د امریکایانو لخوا په افغانستان کې وشول چې هغه د افغانستان دپاره زهر وو، او نن موږ ګورو چې د هغوی د دوی کړنو بدبختي هره ورځ موږ په سر سترګه ګورو. نو بحث اساسي دا دی چې د امریکایانو باندې باید نور باور ونه شي، او د امریکایانو په خوښه باید په افغانستان کې نور هېڅ ونه شي، په خاطر د دې چې دوی د موږ په خیر نه دي. نو د موږ غوښتنه هم دا ده چې په داسې حکومت چې هغه د امریکایانو په خوښه راځي، یا داسې ډله چې امریکایانو ته وفادار دي او هغه راځي په حکومت کې شریکېږي غیر قانوني، د هغې مخنیوی باید وشي د قانون له چوکاټ په اساس کې. یا دا نه ورته وایي رئیس جمهور مطلقا چې انتخابات مې ګټلي، کمیسیون اعلان کړی مې نه، او که چېرته بیا هم رئیس جمهور د تشنج نه ډارېږي، زه فکر نه کوم چې هېڅ نه وه تشنج، هېڅ نه وه پاڅونونه را پیدا شي، که بیا هم چیرې ډارېږي، اما خپله د ډاکټر عبدالله خبره بیا په تکرار وایم چې هغه او باطلې د اعلان شي. ماجدي صاحب، په دواړو ټیمونو کې اختلافات تر سترګو کېږي، یعنې داسې ګونګوسې ډېرې زیاتې دي. په ثبات او همګرایي ټیم کې اختلافات ول، ضیا مسعود دی، صلاح الدین رباني، او ترڅنګ یې د مارشال فهیم زوی عدیب فهیم مخالفت ښودلی له دغې کومې طرحې سره چې مثلا ارګ ته سپارل شوې ده د سپېدار ماڼۍ له خوا نه. په مجموع کې بل خوا بیا ویل کېږي چې د دولت ساز ټیم کې او ولسمشر غني طرف ته د ولسمشر غني لومړی مرستیال امرالله صالح هم مخالفت ښودلی دی له دې طرحې سره، اگر چې تر اوسه امرالله صالح په خپله په د برخه کې څه نه دي ویلي. څه فکر کوئ دغه دواړه ټیمونو کې دغه تازه مخالفتونه څه فکر کوئ په څه معنا دي؟ دا به د سیمې استخباراتو ته د افغانستان په کورنۍ چارو کې د لاس وهنې لپاره څومره زمینه مساعده کړي؟ دقیقا د جناب امرالله صالح تشویش هم دا دی، زه تاییدوم. زه فکر نه کوم چې هغه اول مخالفت د جمهور رئیس سره درلودلی وي، او بیا هم که چې د مخالفت لري، نن زم په دې مسایلو کې د دوه سره حکومت مخالف یم، دویم باید مخالفي معاون دی، اول د رئیس جمهور دی او دی مسؤلیت لري، او پاتې شو د بل ټیم. اوس زه نه پوهېږم چې د حکومت ډاکټر عبدالله د کوم ټیم په نمایندګۍ دی خبرې کوي، د نه خو اکثریت جامعیت لاړو، د صرف نه پوهېږم چې ورسره به وي که نیم. اوس دوه زړی دی، دوستم ورسره، دوستم همیشه معامله کړې دی او معاملهګار دی، همدا اوس چې معامله خپله حکومت سره وکړي هم مشکل حل کېږي. نو د ډاکټر عبدالله ته امتیاز د کوم ټیم په نوم ورکولی کېږي؟ د اجرایه رئیس د جامعیت عطا نور دی، د جامعیت مشر صلاح الدین دی چې جامعیت حزب د دوی تر شا ولاړ دی، هغه نشته ورسره. کوم نور ټیمونه چې ورسره و هغه ټول ورنه لاړ دي، د افغان ملت ټیم ورنه لاړ دی، او نور سیاسي احزاب حتی ډېر نږدې ملګري د مارشال صاحب زوی ورنه لاړو. نو دته ورپاتې څوک دي، او دغه امتیاز چې دته ورکوي د کوم ټیم په نوم ورکوي، غواړي دوی په کوم ټیم په نوم. مونږ بحث هم دا دی چې دا چې اوس امتیازات غواړي د کوم ټیم په نوم غواړي. ښه خبره دا ده ماجدي صاحب، قانون ته غاړه بله بخښنه غواړم، راځئ لږ څه په دې مسله وغږیږو. که چیرې مثلا دغه توافقي حکومت رامنځته کیږي او دغه طرحه نهایي کیږي چې هم د ارګ له خوا نه منل شوې، هم د سپېدار ماڼۍ له خوا نه منل شوې، او دوی ویلي چې دغه خبرې اترې وروستي مرحلې ته یا وروستي پړاو ته رسېدلي، او فقط د دومره په تمه دي چې دغه موضوع یا دغه توافق چې کوم د دواړو ټیمونو ډلو یا ټیمونو ترمنځ کیږي فقط دغه رسمي اعلان یې پاتې دی، یعنی موضوع ډېره زیاته پرمخ تللې ده. پس که چیرې دغه توافقي حکومت رامنځته کیږي، د توافقي حکومت په څه معنا، او اساسي پوښتنه دا ده چې د تیر ملي وحدت حکومت سره به د دغه نوي جوړیدونکي حکومت یا توافقي حکومت اصلي توپیر په څه کې وي ستاسې په نظر؟ کوم څه چې هغه کومه توافقنامه چې یا کومه غوښتنلیک چې د ډاکټر عبدالله د ټیم نه په مطبوعات کې راوتلی، که هغه چېرته صحیح وي او درست وي،
زه فکر کوم چې بدترین حکومت به موږ ولرو د تیر نه هم. یو څه چې باید یاد کړم هغه دا دی چې د ډاکټر عبدالله ټیم یو تیر دوه نشانه ولي، هم حکومت کې ځای اخلي هم اپوزیسیون چوکۍ بندوي. اپوزیسیون هم خپل یو قدرت په یو ډیموکراتیک نظام کې هم د حکومت منځ نه د اپوزیسیون اکټونه او د اپوزیسیون وظیفه اجرا کوي. زه فکر کوم دوه وظیفې هم حکومتداري کوي، نیمه حکومتداري خلي او مکمل اپوزیسیون خلي. یعنی قدرت د عبدالله به ډیر وي په هر تیر یو شی ماجدي صاحب بخښنه غواړم ستاسې خبرې مې واخیسته په همدې موضوع کې همدغلته په همدغه نقطه کې غواړم یو شی تاسې سره اضافه کړم. هغه څه چې اوس زه تاسې ته لولم دغه معلومات تاسې ته درکوم یعنی دقیق نه دي، تایید شوي نه دي. ولې ناتایید شوي معلومات چې تر ما را رسیدلي تاسې ځان سره نوٹ کړئ. در طرحی که زیر نام چارچوب توافق سیاسی برگ فرستاده شده سپیدار خواستار پست صدارت اجرایی در امور صلح برای عبدالله شده است. همزمان با این در طرح پیشنهادی آمده است که 50% از وزرا، رؤسای مستقل، معینان و سفیران که نهادهای امنیتی و وزارتهای کلیدی ملکی را نیز شامل می شود از سوی سپیدار معرفی خواهد شد. دا خو اصلا د ملي وحدت حکومت نه پورته مسله ده. یعنی دلته واضحا لیکل شوي دي چې 50 حکومت پي او په ډیرو مهمو کلیدي پوسټونو کې لکه څنګه چې ما تاسې ته ویلې د عبدالله نظر به شریک وي. صحیح ده چې ښاغلی عبدالله به د مصالحې د عالي شورا د رهبرۍ تر چتر لاندې کار کوي یا د رهبر په صفت باندې به کار کوي، اما په کابینه کې به د 50% سهم ولري او دی به مستقیما د کابینې په معرفۍ کې ونډه ولري. دا په څه معنا شوه که چیرې رښتیا وي؟ البته درته وي چې کومه طرحه چې مطبوعات ته راوتلې چې اوس تاسې ولوستله همدغه طرحه مطبوعات ته راوتلې ما درته وي که چېرته دا طرحه وي د تیر نظام نه د تیر حکومت نه بهتره دی او د عبدالله واک ورته زیات دی. یو مهم ټکي ته اشاره کوم د ډاکټر عبدالله په غوښتنو کې یا د دوی ټیم په غوښتنو کې د صدارتي حکومت خبره یا صدر اعظمۍ چوکۍ ده. باید د افغانستان ولس هم په دې پوه شي، حکومت هم په دې پوه شي، خپل ډاکټر عبدالله او ټیم هم په دې پوه شي چې د صدارت غوښتنه تنها د تا صلاحیت نه ده. دلته اقوام پراته دي، دلته سیاسي احزاب پراته دي. په افغانستان کې د صدارتي نظام نه ازبک خلک مني، نه ترکمن مني، نه هزارگان مني، نه پښتانه مني او تا ډیری تاجکان هم نه مني. دوی یو څه په افغانستان په خلکو نه په زور تحمیلوي. که چېرته ریفراندوم وشي یا که چېرته ژوند و لوی جرګې کې دا مسله بحث وشي، تاسې به ګورئ لوی مخالفت به د ازبک قوم لخوا کېږي، لوی مخالفت به د هزاره د قوم نه کېږي د صدارت چوکۍ. دوی داسې شیان غواړي چې هغه په اصطلاح چناق دلخوا هر شی چې دوی غواړي. ځکه دلته شاته امریکایان ځان پسې لیدلي او دلته ضعیفه حکومت او د دې ناورینونو نه چې هم ناامني دی او هم کورونا دی، د دې نه دوی ناجایزه ګټه اخلي. د داسې سیاسیونو نه چې هغه په داسې شرایطو کې یوازې کې چې د افغانستان د خلکو په زړونو باندې په زخمونو باندې ملمونه کړي، هغوی زړونه راخپل کړي. دوی د قدرت لیوني راځي دلته چانې وایي افغانستان یو بحران سره مخامخ کوي او امریکایان ورته مخ کوي وایي په افغانستان ولس باندې 1 میلیارډ پیسې باندې ماجدي صاحب نو دا خلک په افغانستان ته څه مرسته وکړي. بله ماجدي صاحب وخت هم کم دی، د وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم چې یو لږ څه معلومات تاسې په دې برخه کې ورکړئ او دغه موضوع لږ څه واضح کړئ. پوښتنه دا ده داسې ویل کېږي دغه کوم توافق یا کوم توافقي حکومت چې مثلا رامنځته کېږي تر د وروسته د دواړو لورو ترمنځ، دا داسې ویل شوي چې دغه توافق یوازې د ولسمشر غني او ډاکټر عبدالله ترمنځ یو سیاسي توافق دی چې شوی دی، اما د قانون پر بنسټ نه دی او کوم قانوني مشروعیت نه لري. په دغه اساس که چیرې دغه حکومت رامنځته کېږي، دغه توافقي حکومت رامنځته کېږي، نو تر هغه وروسته به د مصالحې د عالي شورا د رهبر په صفت یا د مشر په صفت باندې ډاکټر عبدالله د حکومت په چوکاټ کې خپل کار پیلوي. دا خو تر دې ځای خو همدغسې ده. څه فکر کوئ مجیدي صاحب کله چې د مصالحې د عالي شورا چارې پیل شوې او دغه شورا د وسلوالو طالبانو سره د مذاکراتي پلاوي پر ترکیب کار کوي او یو پلاوی جوړوي، تر هغه وروسته له وسلوالو طالبانو سره مذاکرات پیلېږي، داسې ویل کېږي که چیرې دغه مذاکرات له وسلوالو طالبانو سره یعنی بریالي کېږي
تر هغه وروسته د کوم توافق چې د ولسمشر غني او عبدالله ترمنځ شوی دا به ډیر ژر یعنی هماغه لازم ماتیږي او تر هغه وروسته به یو نوی حکومت اعلانیږي په اصل کې پوښتنه دا رامنځته کیږي چې تر هغه وروسته به له کوم ډول ستونزو سره موږ او تاسې مخ کیږو چې هغه سات د خدای رانولي یعنی دا یو جدي اندېښنه ده چې دلته رامنځته شوې ده او دا پوښتنه که څه لږ زره تاسې واضح کړئ ستاسې په نظر دا په څه معنا ګوري دلته اصلي بحث د امریکا د ستراتیژۍ خبره ده د هغوی د موخو خبره ده چې دلته په افغانستان کې دوی څه غواړي د طالبانو سره د پردې شاید په دویم تړون کې دوی څه ویلي دي او څه ورسره منلي دي او په څه باندې دوی توافق شوی دی اساسي بحث دا ده دلته د افغانستان د مرستو خبره ده په افغانستان اته کوم ته مرستې رانه کې موږ د سربازانو چې په سنگر کې دي هغوی تنخواه او معاش د پاره امکانات نه لرو نو هر څه دلته امکان لري هر څه نوې حکومت هم دلته امکان لري دغه حکومت رنګېدل هم امکان لري چیرته د سوري خبرې د طالبانو سره پرمختګ وکړي د یو موقت حکومت خبرم دلته امکان لري هر څه دلته امکان لري ځکه مونږ اوس ولیدل چې مونږ اقتصادي خپلواکي نه لرو یعنی اصلا اقتصادي خپلواکي ونه لري دوی سیاسي خپلواکي هم تر سوال لاندې په بخښنې سره خپلواکي هم هغه د مونږ ګورو چې مونږ هیڅ نه لرو پاکستان لخوا هر ورځ طالبان حمایه کیږي او رالګي افغانستان ته دلته د خلکو ویني تویوي او مونږ هر ورځ زارې ورته کوو ګرچې ماجدي صاحب سره د سولې تړون کوي او مونږ وژني په داسې حال کې بخښنه غواړم په داسې حال کې چې وروستۍ پوښتنه مطرح شوې ده خو غواړم فقط یو څه اشاره وکړم په وروستۍ برخه کې وخت هم کم دی یعنی په اصل کې دا معنا چې دغه 15 کلن حکومت چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا اعلان شوی دی د ولسمشر غني په رهبرۍ سره دا اصلا مشروعیت نه لري نو که چیرې د سولې مذاکرات بریالي کیږي یعنی د دې احتمال ډیر زیات دی چې تر هغه وروسته به یو نوی موقت حکومت یا نوې موقته اداره رامنځته کیږي ګوري دلته بیا په تکرار وایم چې دلته مونږه سیاسي خپلواکي نه لرو او اقتصادي خپلواکي نه لرو چې اقتصادي خپلواکي ونه لري ته به سیاسي خپلواکي دې هم تر سوال لاندې ده نو هر څه په افغانستان ولس باندې منلی کیږي دوه سره حکومت چې د ډالرو په مقابل کې په بندیز په مقابل کې په اشرف غني نه منلی کیږي زه فکر کوم هر شی باید ومنل شي ور باندې د ولسي جرګې پخوانی غړی ګل پاچا مجیدي له تاسې نه مننه کوم چې وخت مو راکړ او په بحث کې مو راسره ګډون وکړ کور رمضان مننه کوم مننه تاسو ژوندي اوسئ درنو لیدونکو له تاسې نه هم یوه نړۍ مننه کوم چې د خپرونې تر پایله ما سره وئ تر بیا د خدای په امان